Bismillah Rahman Rahim, Safdar Hussain, the Afridi Hub of Learning YouTube channel, na, the Photoshop, the next video sara hazir dai. Last video ki mung zda kada kade wa patshi ki che matlab mung be Photoshop ki yo image sange kolau ya yo nova file be sange kolau ya yo nova document. Sahi do, no da video ki mung nor further khpal topic mak ki buzu laka da tools che kum de mung srai da mung discuss kawal or move tool bane mung lage dar khabare kade wa ho bia hum revise bhi ku sahi. No zatsa kaum ایٹرول نوال یو فائل کو لوگم نا شارٹ کٹ طریقہ ایمو سا کنٹرول او یا پا دا کینوس یعنی دا ورکنگ ایریا کے ڈبل کلک کا چھ ڈبل کلک کے دلتا بیتو سرا چھ سمرا ایمیجز دی مو سا پا ڈسٹاپ کے پروت دی دا ایمیجز فولڈر دای سایدو اینا ڈسٹاپ بانے دلتا آئی زا پر اسکو ہم نا ایمیجز فولڈر لارو غلم ڈبل کلک میں گو دا مطلب ورکنگ فوٹوز مو دی اوال نا ڈاؤنلوڈ کری دی نو مو بی پا دی بانے پریکٹس کاو لیٹ سپوز مو زدا کلو کو ڈبل کلک میں کلو ایمیج کلو شو کم ایمیج چھ کلو کو یا کم ڈاکومنٹ چھ مو کلو کو نو فوٹوشاپ کے بائی ڈیفالٹ پا لیئرز کے آگا اوپن کی گی زکا چھ لیئرز بانے مو کور کو فوٹوشاپ کے و آگا ایمیج یا آگا فائل دے موسا یا آگا لیئر دے موسا لاک وی لاک مینز چھ پا دی بانے تا موف ٹول نشے اپلائی کا والا ہے صحیح موف ٹول تی شایدہ مومنٹ مطلب یو زینا بل زیلا سوچ کا وال دا مو دے موف ٹول پا ذریعے بانے کو صحیح نو بہرحال ای موو ٹول شارٹ کٹ دا لک لیٹ سپوز د دل تا یم لک ز دل تا وم پا بیک گراؤنڈ کی وم یا ہر چھ تا وم یا مو دل تا کلک کڑے او ز موو ٹول لا زون بو زم نو ز بی وی پریس کم دی کی بورڈ نا وی صحیح د چھ وی می چنگے پریس کولی نے موو ٹول د موس سلیکٹ شولو اٹ مینز ز دا بیا موو کا ولے شم کلے موو کا ولے شم چھ کلے موس لیئر ان لاکڈ وی سنگ بی مو لیئر ان لاک کا د بی ڈبل کلک کی چھ ڈبل کلک کی تو س بدل تا یو نو ونڈو کولو شی ای وندا چھ لیئر لتا نو ما ہوم ور کا ولے شی لیٹ سپوز مو وتا پریکٹس نام آور کرا ٹھیک شورا او پریکٹس نہ بات سو کا انٹر کی پہ پریس کا یا اوکے کا نو تو سبے لیئر ان لاک شی صحیح شورا پریکٹس کے مو چون کہ سپیلنگ مسٹیک وکڑو کا مسٹیک وشی نو ایشو دلتا پتہ چکم ٹیکسٹ ہے پتہ ڈبل کلک کا دوبارہ ایم رینیم کا ولے شی صحیح نو مو دا زری سو کڑل پریکٹس ٹھیک کڑلو ہاں انٹر بے کے خا نیکسٹ موسا چکم ٹولز دی دا سلیکشن ٹولز دی موسا تر دغزی پیرے نو سلیکشن چ کئی دی دی پترو بنے مونگ دا ایمیج چکم دے دا فل دی موسا یو براڈ ایمیج دی نو کلا کلا موسا دا سی ضرورت روشی چ بدی کہ مونگ یو پورشن سلیکٹ کو پاگے بنے سکور کا ول غوڑو صحیح تو سنگ کور کا ول غوڑو لک لیٹ سپوز گورا دا موسا سلیکشن ٹول دی ریکٹینگولر مارکی ٹول دی الیپٹیکل مارکی ٹول دے او سنگل رو مارکی ٹول دے او سنگل کولم مارکی ٹول دے الیپٹیکل مارکی ٹول وی ریکٹینگل ریکٹینگولر مارکی ٹول دے موسا شارٹ کٹ تے شے دے ایم ایم یعنی لکہ اس گورا کز پ دا ریکٹینگولر مارکی ٹول دے او ز الیپٹیکل لا زون سوئچ کاوم ریکٹینگولر کی سکی کی گورا کز دا سلیکٹ کم نو دے کے مو ریکٹینگل شیپ کے سلیکشن کا ولے ایشو صحیح دو ا دین الوا نور ہم تے مطلب دے کے سافٹ نسر وستائی شامو ڈسکس کو خو بہرحال کز ایم چھ نظم مارکی ٹول چھ کم دے موسا الیپٹیکل مارکی ٹول دے اغا سلیکٹ کوم نو غی پورے موسا شارٹ کٹ گورا دلتا ایم خدائی دعائیں مو ندی نو چون کی اوس چیز اغه لا سوئچ کیګم چې زه يم چې الیپټیکل مارکی ټول د موسا سلیکټ شین واغه به زه په ام باندې څنګه سلیکټ کوم ګوره که زه دلته يم هم ام والو نه موسا خوم دا ریکټینګولر مارکی ټول سلیکټ شو صحیح دو نو چې کلم د تاسو سره په فوټوشاپ کې په یو کی باندې دوا ټول وی کنه نو بیا به تاسو څه کوو ا شفټ سره به هغه کی پریس کوو نو تاسو سره په هغه کې سوئچینګ کیږي اوس تاسو ګوره دلته فوکس کوو چې فوکس کوي ګوره زه شفټ سره ام پریس کوم دلته به دا په خپل باندې چینج کیږي ګوره شفټ مې پریس کړل او وسره ام ودل دو الیپټیکل مارکی شو شفټ او ام مې بیا ول ګوره ریکټینګولر شو شفټ او ام مې بیا ول الیپټیکل شفټ او ام مې بیا ول ریکٹینگولر صحیح دو مطلب پدا طریقہ بونے چھ کلے تو سرا تو ٹول پر سیم شارٹ کٹ بونے وی نو شفٹ سرا بیا شارٹ کٹ تو سو پریس کرو صحیح دو خو سر تو دا ٹول لا نو کرا دی پترو بونے مو سلیکشن کو ریکٹینگولر شیپ کے گورا ہر سنگے مطلب غاٹ وڑو کے چھ چمرے تو ایریا وی غاتا دے کے سلیکٹ کا ولے چھ سلیکشن فائدہ چھ شویا نقصان چھ شو کبیا تہ پاگے بونے چھ کور کا ولو گڑ لک لیٹ سپوز دے موسا دا برش تے دے برش مو دا برش سلیکٹ کرو مو تا دا ریڈ کلر کرو او زدل تا اس دا کلر اپلائی کام گورا نکیگی ویلے نکیگی زکا چھ مو پدا ایمیج کی اس یو سپیسیفک پورشن ٹارگیٹ کردو کم پورشن دا کم ایریا شے سلیکٹ تو کز اون دا برش گورا دا پورشن دا چنگ ایرورم دا موسا بی دی بون اپلائی کی گی وینے صحیح شولا مطلب دی تو نور ایمیج کی بیا کور نشی لار لیتا چھ کم ایریا تو سلیکٹ کردو تا بی جسٹ پاگی کی کور لاری صحیح دو مو چا اکرل آلٹ کنٹرول زیڈ میں ہوالو یا کنٹرول زیڈ میں ہوالو کنٹرول زیڈ و آلٹ کنٹرول زیڈ سکور کئی لکا گورا اس مو یو کر خداو والا دیکھے بلا میں داو والا لکا سنگی ایمیس ورڈ یا
ایمس آفس یا نور لینگویجز سومره دی پاغه که مونگ این دوی پورا کنٹرول زیڈ یای او هو بیا ری دوی پورا کنٹرول وای او هو نو دیگه گورا که کنٹرول زیڈ یو زل دی والو دا این دو شو بیا دی والو دا ری دو شو مطلب اوما غا اپریشن چی کم تو لاست کرده ده اغا بی این دو کی گی و ری دو کی گی پا کنٹرول زیڈ پانده یعنی یو زل این دو پا دیکی که ولی شه که تب یای چیز بار بار مطلب بی خی پریوی سٹیٹس لا لورشم لکه گورا یو می داو کردو بل می داو کردو بل می داو کردو تی چیز لاست لورشم بی خی دار سده خاتم شی نو کیبورډ نه بچو کې آل ټو کنټرول او زیډ ګوره یو ځلې مو والو یو ختم یو ځلې مو بیا والو بل ختم بیا مو والو آل کنټرول زیډ سره ګوره ته بالکل بیک تلای شي صحیح ده خدا انډو نه دی آل کنټرول زیډ سره څه کیږي د تاسو هیستری ریوایز کیږي هیستری څنګه ریوایز کیږي لکه ګوره مو بیا یو کر خو ول دویم مو ول دریم مو ول څلورم مو ول ټیک ټو ګوره دلته مو سره دغزي کې هیستری دو ګوره کا په دا ځکه کلیک کوم نو مو چې څومره کور کړي دغزي نه زده ډرې کوم ګوره مو سره ټول کور چې سره مو کړي اوپننګ مې کړای دی مې کلیئر مې کړای نیم چینج مې کړای دا ټول د موسه دي صحیح نو دا څنګه کزه اوس ګوره آل ټو کنټرول زیډ وام دا اصل کې مو دا هیستری بیک کیږي ګوره آل کنټرول زیډ مې یو ځل یوړی نه لوړلو ګوره بیا مې ولو بلم لوړو بلم لوړلو ګوره هیستری کې چینجز کیږي والته مې اپلای کیږي څوره آل کنټرول زیډ زوام ګوره خپل خپل زیلا روان دي ګوره نیم چینج لار ورسید ودل دو نیم چینج نی موسا بیا ریکټس شو وګوره بیا لوړنم نو بالکل موسا لیر هم لوک شو چې بیا مو والو چونکی اوس نه کیږي ځکه چې لاست اپریشن هم مو ختم کړل ټیک نو دا رنګه کته بیا په هیستری کې واپس غزیلا سي ګوره چې په کوم کوم زی تک لیک کای لکه په دا مو کلیک کړل ګوره ټول روغل کنټرول زیډ او کته یی چې سټپ بای سټپ ز سم ګوره آل کنټرول زیډ سز بالکل واپس لوړلم او کته چې نه یو یو سټپ سم نو په یو یو کلیک کاوه او کته چې نه ټول واپس خپل زیلا سم لاست کې کلیک وکړه ټول به تاسو اپلای شي صحیح دو کنه دای موسی اصل کې هیستری دو الټ کنټرول زیډ باندې الټ کنټرول زیډ باندې مارس بیا ختم کړل ٹھیک شولا نو سلیکشن باندې مونږ اصل کې سلیکشن باندې مونږ ا پیس اف سپیسیفک پیس اف فوټو یا ا پروجیکټ یا ایمیج هغه مونږ سلیکټ وو باغې باندې کور وکړو صحیح خا نو دا چې کوم ریکټنګولر مارکی ټول دی ګوره کپدا ځکه کلیک کوم د موسه دلته فیچرز دی فیچرز مینز فنکشنز ټیک ټو پراپرټیز مطلب چې دی په ترو باندې موږ څه څه کولای شو نو ګوره اوس بای ډیفالت موسه کړی دا یو ایریا مو سلیکټ کړی خو کزه دلته وسرا دا هم سلیکټ کوم ګوره مو سره ازاړه ایریا چی یعنی نوی ایریا چې سلیکټ کای زاړه ایریا سی دا ویل چی دلته دی موډز دی موډز دی شی ګوره دا موسه نیو سلیکشن دی ټیک ټو ان نیو سلیکشن موډ دی دا نور بیا موږ سره نیکسٹ 8 ٹو سلیکشن موڈ دی ګوره 8 ٹو سلیکشن 8 مینز ایڈیشن نه وته مطلب پتا پریویس کې ایڈیشن وکړو پریویس کې چې ایڈیشن کوي ګوره پدا مو کلیک وکړو چې کلیک مې وکړو ګوره مو سره د ماوس چې کوم دا پلس ساين دی دسر یو وړو کیبل پلس ساين هم راغلو وړو کیبل پلس ساين مطلب څه چې په زور کې به دی ایڈیشن کې ګوره که دلته دا وکم ملک دی لوړ شم نو په آی ایریا کې به دا نوې ایریا 8 شي ودل دو 8 شو که دلته سلیکشن وکم هغه به ویو دا به مسرا شي صحیح دو او که دلته وکم دلته نو مطلب اوس ګوره که پتا ټولو کې سلیکشن وکم دا ټول به سره یو کی تر دغه ځی بره صحیح شو ولا ودل دو یو وکړو دا شی دا 8 ٹو سلیکشن دی مو څو وکړل ګوره نیو سلیکشن نه بیا راغلم دلته مې کلیک وکړل لوړ دو هغه صحیح دو اوس ګوره مو دا سلیکشن وکړم نو زه به اره پیر دلته کلیک کوم په دې پورا نه ایتو سره شارټ کټ کی شتا دی شارټ کټ کی په ترو بونم ته دا کولای شي ګور اوس دلته سوچ کو زه چې کی بون څنګه آلټ بٹن ووم د موسه به دغزی لا سوئچ شي ګور که دلته مو کلیک کړی دی موسه پرمننت چینج دی پرمننت چینج مطلب کزه دا څومره کوم بدا اپلای شو وای دی ګور که زه دلته کلیک کوم بیا زه دلته روغلم ان دلته سلیکشن نس څنګه روغلم د موسره 8 ٹو سلیکشن بس سلیکټ شو وای دی پوخ سلیکټ دی نو زه اکثر نیو سلیکشن باندې کور کوم او شارټ کټ کیز ترو باندې کور کوم ګوره سلیکشن چې کلم ته ختمایي کنا نو رائټ کلیک چې وکي او ډی سلیکټ وه ته سره به سلیکشن ختم شي کنټرول زیډ مې کړلو دویم طریقه یې څو دا خو کلیک پترو دو دویم طریقه دا وګوره چې دلته سلیکټ لدل تا روشا په سلیکټ کې دلته ډی سلیکټ چې ته وګوره وسره کنټرول ډی شارټ کټ هم نه دغ زینم ډی سلیکټ کاول شي کنټرول زیډ به بیا ووالو نو شارټ کټ کی پترو باندې به سکای کنټرول او ډی دا به سره پرېس کینو ډی سلیکټ شي صحیح ده نو اوس 8 ٹو سلیکشن اپریشن آیا زی کی بورڈ نا پا شارٹ کٹ بانے کا ولی شم بلکل یہ کا ولی شی دیکھ فوٹو شاپ فائدہ ہم دادو چی تا تیز کور کا کچی رکا ول غورن شارٹ کٹ کیز بانے بیتا زون در ریچ کا ہے صحیح دو مطلب دا چی تو ڈیر زداوی خا اوز گورو مو دا یو سلیکشن وکردو زی یام چی دا ایریا دی میو دلتا دی بل سلیکشن ہم وشی نو دخزی دا توسو سوچ کا گورا اوز دا مطلب یا یام چی دا سلیکشن مو وکردو زی پا دی که نور ہم سلیکشن ایٹ کم صحیح دو ایکی بورڈ نا ایٹ کم نو سنگ بزی دا ایٹ کم صحیح دو نو مکسا گورا دی پورا
کیبورډ طریقہ شته څنګه شته ګور دلته تاسو سوچ کو دا اے ٹو سلیکشن دا به چې کیبورډ نظر څنګه شفټ کی ګور پرېس کم نو دا به موسا سوئچ شي ګور شفټ کی مو پرېس کړه و دل دو کنټرول دلته راغلو صحیح چې شفټ کی ګور بیا پر یک دم واپس په غزیلا لوړ شي ویني نو دا دې فائدہ شو چې شفټ کی ته پرېس کا او ګور که زوز دلته کوم ساين لای مو ساين لګوره هغه هم چینج کیږي ویني پلس و سر سی صحیح نو ګور دې طریقہ دا چې شفټ کی پرېس ونی سو چې چیتہ چیتہ سلیکشن کای هغه وکای ته په زور سلیکشن کې هغه اٹ کیږي چې څنګه شفټ کی پرې ګور نیو سلیکشن موډ لا بیا وړي صحیح شولا و دل دو شفټ کی مې پرې خوا صحیح دو کنټرول ڈی مې کړل نو سلیکشن بیا ڈی سلیکټ شولو دریم دې موږ سکوم آپشن دې پدې کې یو نیو سلیکشن ته یو اٹ ٹو سلیکشن دې بل سبټریکټ فرام سلیکشن دې سبټریکټ فرام مطلب ماینس کړي سلیکشن نا ګور موس مې څنګه یو وړلو سوي سالي کی سبٹریکٹ فرام سلیکشن مطلب چې کوم سلیکشن دی هغه نه څه کام کا څنګه کام کله کګور مو په دا اوس کلک کړو اول په کلک بونس دا کو موډل ته سلیکشن وکړو او زه هم چې مو دا ایریا چې کومه دو تر دغزي پورې په کور و سلیکشن صحیح دی نو دا ختم ول دی دغزي نه موز ډریک کا او دلته پرېګ دا چې پرېګ دی دا ایریا به ته ختم کی دا رنګ ته چې دا نورم ختم ول غوړم نو ډریګ کا چې څومره ایریا ګوره په دا کې تر ول هغه به ته ختم شي صحیح دی ګوره کې دغه طرفه کوي چې څومره ایریا په کې زرو ول مغه به ته ختم شي جس دا پوت شو کنټرول ډی کړلو خو ګورو په موس باندې دلته چې مو کلیک وکړو دا د موسه پرمننت چینج دی اوس که زه بل زیرا لوړ شم ګورم زه بیا د سلیکشن لا روشم نو موسه سبټریکټ دی اول نه سلیکټ دی زه تاسو ته ریکمند کوم چې تاسو په نیو سلیکشن موډ باندې کور کوو په شارټ کټ کیز باندې وسره کور کوو ګورم مو دلته کلیک کړلو اوس څه کوم زه سبټریکټ فرام سلیکشن د کیبورډ نه کول غواړم نو ګورم چې څنګه دا اپلای کړلو د موس لګورې کیبورډ موس لا که زه شفټ وام خو دا اے ټو سلیکشن دی پلس راغلو او که الټ وام دا سبټریکټ فرام سلیکشن دی ګوره آرټ مې څنګه ولو دلته موډ چینج شولو او ګوره موس شکل هم ماینس ساين وسره وله صحیح دو آرټ مې ګوره بیا پرې خلو واپس په بیا لوډ شي صحیح شولا نو دا د موسره مطلب څه شی دی ودل دو لوړ دو دا د موسره شارټ کټ کی دو د آرټ سره ګوره که زوس سلیکشن سٹارټ کوم دا ایریا مو پکې راوستا دا به ختم کی صحیح شولا نو مطلب شارټ کټ کیز استعمال او تھرد د موسه چې انټرسیکشن نه وته انټرسیکټ فرام سلیکشن دی ګوره که دلته موس رو ولم صحیح انټرسیکټ from selection ya with selection sahi shwala intersect matlab cha dai de intersect matlab dai la ka to sub mathematics ki wili wi musa dwa set una bi let suppose yo set a dai o bal b dai pa a ki 1 2 3 4 dai o pa b ki 4 5 6 dai o to sud tsu wo yi che de intersection malum ko no ti she bi ki gi no to sub beta wo che de intersection de musa 4 dai wele che 4 de musa common dai pa dwaro ki maujood dai no intersection ki common shay ro chata wal shi sange la ka goro selection mo kadai o mo intersect with selection bone click karo no us che zadalta selection gora wakam tik tik to dan arkhali vele arkhali warning no pixel were selected matlab common pixels to nahi select kari zaka che mood de to intersection de sahi do intersect with selection de no gora zat ka gora mo selection us wakralo o intersect bone mo click karalo no z che kalam pa dag bone click kam de mo sara be das area pa selection kar wale che aga dwaro ke common we new selection o alt ke common we da uska zadalta core ka hum tik to delta waka خدا سلیکشن به دغه زیلار ورسای څه ایریا به دیر ونی سي نو چې د کومه ایریا مور ونی ولا په د نن سلیکشن او زور سلیکشن کې ګورم دغه ایریا کومن دو اون دغه به سره پوت شي اون را به ټوله ختم شي ګورم چې څنګه پری خو د نری پټه مو سره وغلا ودل دو د نری پټه پوت شو دیس از کالډ انټرسیکټ وذ سلیکشن صحیح دو نو ګور دا مو سبیا پرمننت چین شو نو خبر ادا و چې دا خانه دوی کیبورډ نه مو څنګه دا کو مو بیا نیو سلیکشن موډ کړلو و کیبورډ نه کزه اوس الټ او شفټ دوه رقم نو ګور د ماوس ساين هم د ماوس ضرب لا راغلو ای ماوس ساين هم ضرب لا راسي او ګور الټ هم ګور موډ چینج کیږي وینه شفټ یا الټ او شفټ څنګه پرېس کوم دا مو سه موډ چینج کیږي نو الټ او شفټ ګور ما پرېس ونی ول اوس کزه سلیکشن سٹارټ کم نو ګور اوس د ماوس دا وډو کې پورشن پدې کې کومن راغلو نو جس دا به پوت شي صحیح شونه نو دا د موسی مطلب کی بورډ شارټ کټس هم وي د پترو باندې موږ دا کور کوو صحیح ده بل د موسی په دې کې آپشن د فیدر فیدر څه کور کوي دا ګورم اوس نیو سلیکشن موډ دی کنټرول ډی میکرو شي دا زور سلیکشن لوډ شي ګور فیدر کزا سه مثال 70% کم دا سافټنس اوروالي سافټنس ګور تاسو لا بازار بظاهره مخ کوري ګور کوم اوس دا فیل کړلو سوري مو دا سلیکټ کړلو صحیح شونه نو ګور موسی راونډډ شو دا ریکټانګولر صحیح ده کنه راونډډ شولو نو مطلب دا اصل کې سافټنس اوروالي څنګه سافټنس اوروازي اوروالي لکه اوس ګورو کزه د غزینه د فیدر ختم کم او سیروي کم
و ایڈ ٹو سلیکشن و مطلب مې دای چې دادم یو دادم وی ٹھیک شو نو ګوره دام مو والو سلیکشن صحیح دو اوس ګوره زه د دوړه فل کوم څنګه فل کوم د موسه ګوره فور گراوند کلر وی یو دا ګوره موسه فور گراوند کلر دای سو ای فور گراوند کلر او د لون د موسه ګوره بیک گراوند کلر دای ٹھیک شو لا موسه ګوره دوا کلر موډ زی دی کی یو دای سیټ فور گراوند کلر او بل دای سیټ بیک گراوند کلر صحیح دو ګوره بیک گراوند هم مو چینج کړم مودا ګورا گرین کړو چې توسل واضح شي اوکے مې کړو بای ډیفالت د موږ سره دا کز ډی پرېس کم ګورا ډیفالت موډ لا بلوډ شي بلیک او وایټ وی ودل ډی مې چې پرېس کړو دا ډیفالت موډ لا لوډو بلیک اینڈ وایټ نو زه کوم دا ګورا کز کنټرول او بیک سپیس پرېس کم ګورا کنټرول او بیک سپیس دا چې بیک گراوند مې اوس اپلای شو په بیک گراوند باندې نو اوس کا توسو ګورو ګورا مې اوس په بارډر باندې بهر هم کلر تلای مطلب چې کوم د موډر سلیکشن ایریا وا اغایم کلر کړي دو خو جس سافت کړي دو او کدا بل سلیکشن تو سوګو د موسه هارد دی بي خي مطلب بهر ته نه دی وته په انده کې نه ټول کور شوی نو موسه فیدر څه کوي د سافت نه سروالي او ګورو کز چرته الټ بیک سپیس وام نو ګورو د موسه چې سومرا ایریا مو سلیکټ کړي وا پاغه باندې فور گراوند کلر اپلای شو ټیک تو نو مطلب د موسه د فور گراوند کلر څه دی ګورا الټ بیک سپیس دی او د بیک گراوند کلر د موسه چینج کول څه کنټرول او بیک سپیس دی د موسه نور هم شارټ کټ شته د سیم کور د پورا ګوره که کنټرول او ډیلیټ بٹن زو اس کنټرول او ډیلیټ بٹن زو هم نو بیک گراوند به اپلای کیږي ودل لو کنټرول او ډیلیټ چې هم او که الټ ډیلیټ زو هم فور گراوند یعنی بلیک کلر به پیروش صحیح نو کنه الټ بیک سپیس یا الټ ډیلیټ او کنټرول بیک سپیس یا کنټرول او ډیلیټ ا دې په تر په نه موږ شي کولای شو فور گراوند او بیک گراوند دا کلر چینج کولای شو ګوره مو الټ ډیلیټ یا الټ بیک سپیس والو نو مو سب بلیک کلر سی صحیح دو وګوره که کنټرول او ډیلیټ یا کنټرول او بیک سپیس هم یعنی بیک گراوند یعنی وایټ کلر به مو سر سی صحیح شولا نو مطلب د مو دا چې د فیدر د موسرا سافت نسر والی ګوره مو کنټرول ډی کړلو آل کنټرول زیډ سزا واپس سم بیخی واپس سم نو دیکم دا نقصان دی چې دا فیدر کا توسو دغ زینه کا اول کا اوس ګوره مو کنټرول ډی کړلو ډی سلیکټ مکړلو او مو فیدر دغ زینه اپلای کړلو لیټ سپوز 50 صحیح دو نو دای مو سره پرمننت چینج راغلو اوس ګوره چې څومره هم سلیکشن کوم هغه مو سره راوند ډیډر سی صحیح دو کنه راوندډ ار سی وی نه نو ګوره که کنټرول ډی کم زدا وبل زیلا لوټ شم بیا او پاس سلیکشن دا روشم نه موسه ګورم ما غا فیدر 50% تای صحیح نو دا خا خبرانه ز توسو لا دایم چې دام توسو 50 نه او ما 0 بای ډیفالت پریک دو او سلیکشن وکو چې سلیکشن کلم تو وکړلو اوم دا غا کور ټمپرری لیول بونه ته کولای شي د تشینې کولای شي رائټ کلک کدلتا او دلته توسو فیدر آپشن دی فیدر آپشن دی ګوره چې بل از څنګه کلک کم دلته تو نه غوړي چې څومره فیدر ورکای کوم 90 کړلو انټر کی مې چې پریس کړو 90% مون سموثنس پدې کې راغلو وګوره مو سدل ته فیدر نه چینج شوی ټیک شولا نو مطلب دای دی فائدہ ده مو کنټرول ډی کړلو نیکست د مو سدې کې ګوره سټایلز دي سټایلز ګوره مو سن نورمال بونه نورمال مطلب دای چې ګوره ز سلیکشن غاټ وړو کوي هر طرف بونه هایټ ویټ وړو کوي زیات ار څنګه زکاولې شم کنټرول ډی بل د مو سګ ګوره پدې کې شی فکس ریشو دو فکس ریشو مطلب دی کې مو خپل ریشو ورکول کلیټ سو بوس 1 بای 1 یعنی هایټ ویټ په دې ګوره په سیم لیول بونه تو سره چې هر ټیم ګورو دا سایډ کې وسه ګوره شو کیږي ویټ 6.056 انچ دی او هایټ مو سره 6.056 انچ دی که ار څنګه ته مو بوزې ګوره تو سبه هایټ ویټ سیم ار سی صحیح شو لکانه ګوره اوس کتی چینج کای فکس ریشو کې دلته چینج کای او زوی ته چې نه هایټ ته 1 ویټ ته په 1 بونه سی او هایټ ته په 2 سی نو سپه تو ګوره ویټ کامر سی او هایټ په زیو تر سی که ار څنګه هم ته بوزې وینه وګوره که ځاسې مثال وسره ویټ زیو کم شي ویټ ته په 5 ریشو بونه سی صحیح شو لا او هایټ ته په 2 ریشو سی نو سپه ویټ او غدوړې به زیو تر سی وینه که ار سره ته وړو کې بوزیم دا وګدوړې به ته غاټر سی ګوره ویټ زیو ته ټیک شو لا مطلب چې هایټ 2 یا په 5 15 وون دی کنټرول دی می کړو بل دې موسه چیرې ګوره دلته فکس سایز هم دی فکس سایز کې چې کیږي دلته تاسو خپل خوخه سایز ورکولای شو زه به تاسو مثال یم چې 100 بای 100 پکسل دې موږ سره سلیکشن کیږي ګوره اوس جست کلیک وکای تاسو سره به ایریا 100 بای 100 سلیکټ شي صحیح شو ګوره چې چې تا کلیک کای 100 بای 100 دې تاسو سره ایریا سلیکټ کیږي صحیح دو ګوره که زاسې مثال وته یم چې 500 بای 100 یې کانو ویټ په زیات وي اوس ګوره او هایټ په کم وي مو کلیک کړل مینه 500 یې ویټ ته او هایټ 100 دی
ठीक तो कंट्रोल जेड में कर दो दामे नॉर्मल मूड ला कर दो ठीक शो लगा ना नो मतलब है मोदाओ छे देखिए मुसा दादा ऑप्शंस उ दादे मुसरा रेक्टेंगुलर मार्की टूल सिलेक्शन वो नेक्स्ट चेकम दे मुसा सिलेक्शन दे गा एलिप्टिकल मार्की टूल दे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो सब मुंगा गा डिस्कस कु चूंकि मोसा वीडियोस जो थी की ज कोशिश कम छे ज वाड़े वाड़े वीडियो गोने जोड़े कम छे तो सला पास जदा कड़ा के आसानी भी ठीक तो उम्मीद लरम छे वीडियो बे खवा खशे भी खवा खम भी नो लाइक मेम को ओ चैनल बे सब्सक्राइब को दे मुंगम दाए तो सुन आउटपुट के पकोर दे नूर शायम न लगी सईद योर दूसरा चैनल शेयर को इंशाल्लाह खे खे ریلیز کہو وہ چی کمپیوٹر سائنس ریلیٹڈ سمرم سٹف صحیح دو منگ بھی ان شاء اللہ ضرور دے تو اس طرح شیئر کہو ٹھیک تو یہ دیسا صفدر حسین دے تو سنا اجازت غوڑی پا اللہ بنم سپورم اللہ حافظ.